به هندستان په خیر الله سره ژوند پرونه ده او ساسمتيال ځان سره غواړمه تر پای شي بوري نخ پرورنه په دې برخه کې حمله نه کوم غامل مم راغله دی چې مل مصر هم هم د هوا کړهټیا پاړه خبریاټر بلاروس ساسمتيال ځان سره غواړمه په دې لړ چې مخ سره پاتشي او تاسو هم په دې مده پوسی چې کله هوا کړيږي څه کارونه باید او کوم کارونه باید وشي ترڅو چې د حوا د ککرتیه مخنیوي اوشي او يا هموغه مخنیوي کړو تخبرونه په دې بارخه کې ما سره معراج خان ازاد خبريال ملم دی چې دا موضوع په اړه د دویخه پښتني پښتننلرم چې دوی به همک تزابره کوي هانسه په خیرغلی سهار مو بخیر السلامونه تاسو ته او تاسو درنوقدر مولا دن کو ته ودانخه مخته د چور ټول دو جوړ په خیر او خوشاله اوسه وعليكم السلام ډیره زیات مننه په خیرغلی خبرونه ته موضوع چې ټاکلې ده حوا ککرتیه خپله ویچه پپېل کې راته تعریف کوي چې هوا کې د پېچې د دوايي پلومړي سرکستاس څخه پښتنو کم کچې دی انسان ډوډي و نخره هغه په اصطلاح د 100 عمر د پاره ژوند دی او 100 رس د پاره ژوند دی هغه نو انسان چې انرژي ترټیاله لري کارټیګوي هغه انرژي ترټیاله دی دا چې انرژي په بدن کې نه هغه کار کوي اړ دې ژوندۍ یو څو مودې لپاره نور د تګي څخه زیات ژوند نه شي کول دا ویل سوي په صورت دا ویل کې چې انسان کچې دی ډوډي د شپږ ورځې د ارونه خو لري ک دلایس ژوندې پاتسه او کچيري اوبه د درو برس د پاره ونه چشه پات ژوندې پاته کې د لایس برس ته په اسلخ په انرژي ته لاس ور کوي او مړکیږي لکهن کچيري انسان تنفس کوي نفس اخلي نفس ته څو د کو د پر نفس ونه کې مړکیږي حتی مشتاص په هیر چې انسان کداې وې د کیسه خزيات نفس وانه خستلې څه د ورو د کوپ جریان کې هغه خپل ژوند د لاس ورکړي یعنی د الله جل جلاله راکرسوي مستوی ډېر شته فاده د نفس خستل تنفس ته چې موږ هوا اخلو او په هوا کې بلا بیل غازات موجودي هغه تر ډېر هندسي نایټروجن دي چې اته وفسه د تشکلي د هغه سره ورسته اکسیجن دي چې تقریبا د 6 6.15% تشکلي او بیا نور کاربن موناکسایډ او نور غازات وجود لري انسان په صورتي عموم سره د ایوي ورز په جريان کې د رويشت زره ځله تنفس کوي يا ساه خل نو موږ ستاسته ته پره حتی کې د لیس موږ دا وای چې د تروريزم زخه هم زیات مهم او زیات د هوا شکولای د هوا د ککړتیا نشټوالې دي موږ باید پاک هوا ولرو او دا د انسان مسلمان حق دی چې پاک هوا ولري د تیرو شلم په ډېپ پی جریان کې په د دنیا په بیلابیلو ځایونو کې صنعتکاري شرواله د زیرات پر ځای صنعت رامنستو او غټ غټي فابریکه په فعالیت پیل وکي uh -huh. کله چې د فابریکو سره د فعالیت پیل وکي ته به په دې کې د انرژي د پاره بیلابیل منبعیات بیلابیل سترچینه په کار لیدلې چې حقایق کې د لایسموج دا, دا, بیل بیل دا وایي چې ا uh, د زال پټرل او یا هم د ډبر وسکارا یا هم نور داسې کوم سرچینه چې هغه انرژي تولیدوله یا تودوخه دو تولیدوله او د هغه سره په څنګه کېدل چې دا مواد سوزول کېدل تبن او هوا ته بلابل ذات زاد مزرغه ذات خبره ولا چې دا د هوای د ککرتیا سبب ولا په نور دنیا کې تر ډېره اندازې پر دا حالت بیا ټکنټرولز ولا دوی پرداسې شان او پرداسې سرچینو باندې کار وکړي چې هغه د هوا د ککړتیا د لشک ککړتیا سبب کیږي د ډیر ککړتیا سبب نه کیږي مثلا دوی د ډبرس کرو پر ځای نور کم تښتې کو نه استعمال کړ په کم ځای کې ډبر دبرس کار په کار لوي د لا او هغه کاربن موناکسایډ <applause> هغه تولیدوي د هغه د پارې داسه فلټرونه او داسه شان بستا کړل چې هغه مزره غازات راګرځول فلټر کول او پاک هوا یې بیرته و هوا ته خارجول نو لیکن په کابل کې د مشت پس په افغانستان کې دغه مشکل تر اوسه پر په جدي ډول سرشتون لري په دې ورستي کې کتاصیلې دلی په زینو ځایونو کې منځکو د کابل کې حتی په نجیې پینزوسمتریو شپټمتریه حتی سلمټریکي څوک نه لیدل کېدل د هوا د کارتياد له اثر مثلا په تایمنۍ کې مثلا په شهر کې لري چې په زینو کې چې دا د بر اسکار زیاتس په ځل کېدل د مرکز ګرمۍ څخه استفاده کېدله کاربن موناکسایډ یی د هوا ټیپ تردا قاندازی کې کړه و چې په اصطلاح په کابل کې په صورتي عموم سره نان لیویبل ایریا یا هم د ژوند کول د پار مسايده ایریا نه و ګوري مادل ته هیڅ نه د غره اخستې دی د څومره تر مخه یو سروې د چې ایر کوالټی انډیکس ورته وايي یا هم د هوا د کوالټی یا هم د هوا د کیفیت تششته کچې د دغه کیفیت له اساس د درې سوڅه حوا زیاته کړه یی د هغه به هزاردس یا هم ډیر زیاته کړه چې د انسان د ناروغي لامل ګرځي لکه موږ په کابل کې تاسو خبرې شې سوه زموږ په کابل کې په هغه ورځ د هوا اير کوالټي انډکس یو هغه 315 یعنی نسبتا تر څومره ښه کل شوی ده خس خس ده د هغه څخه ډیر زیاته یعنی کچیر دغه اير کوالټي انډکس د 1500 څخه وړي حغه شار باید په مستقیم ډول سره په ډېر جر حالاتو کې دا په اسلامه تعالسي او خلک باید د شهره کډو کې بایډ ويستل سي د شهره څخه ځکه هغه نان ليويبل اريا ده هغه په مستقیم ډول سره د انسان پر وجود باندې د انسان پر صحت باندې تاثیر لري او هغه په اسلامه هتا تر فالچ پوري mm -hmm. ګوري مثلا د یو بل سره وکه چېرې ماډرټول د کاربن د اکسیجن mm -hmm. شل اشاره 15% دي د هر شفیس د دې چې په هوا کې وجود ولري کچیر اکسیجن د نول سخ کمسه په هوا کې یعنی نور گازات اکسیجن ځای بنسي انسان د پر مستقیم د مرګ خطر ګرځي او کچیر د سلر ویش سخه اکسیجن فیصدې څخه د سی خدای جل جلاله تاسو خلق خلاقاتو وګوري د الله جل جلاله په اسلام مخلوقات تاسو وګورئ چې دا ول زمينه ورته مرسته وکړي کچیر د سلر ویش سخه زیات سي سی. بیا هم د کالو د د اکسیجن فیصد د سلوري فیصد څخه زیات څخه د کالو د اور لګیدو سبب کیږي یعنی کله لاسه چزمش کالي اور واخلې کچیر د اکسیجن فیصد د سلوري څخه زیات څخه نو الله جل جلاله په ډیر سره د شل اشارې په 20 فیصد چا د هوا په په تنظیم کې د اکسیجن وجود په دغه ډول سره تنظیم کړي دي اوس د تل په بل مسله ده کچیر د کاربن موناکسایډ مقدار د 0.1 څخه تر 0.1 سلوري فیصد پرې یې هغه درس فیصد دی یعنی هیڅ ډول ځان نلري انسان وجود ته خو کچې یوه شهر 15% زیات یيوه شهر 15% د کاربن موناکسایډ فیصد دی ورسېد د انسان د تنفس کې د پیسله د خرابې سبب کیږي انسان کله د تنفس پس هم د ول سره ونه کولای شي کچې فیصد 3 ورسېږي انسان بهرشی ته uh -huh. او کچیر فیصد دی د کاربن موناکسایډ اته ته ورسېږي چې انسان د مارک او د فالج سبب کیږي نو په دې حساسره ازموج د لپاره ډیره زیاته مهمه ده چې هوا باید با کیفیت هوا باید مشور په کابل کې uh -huh. او په سرت مجموع سره په افغانستان کې باید پردغه څخه بدلون کار و شي چې کومه انرژي چې موجب واستفاده کوم مثلا د موټر او د پارابایډیو مکمل ډول سره د ترافیک د خاصخه په عین حال کې موج مثلا منفی 5 منفی 4 او منفی 3 د پلیټونو د نمبر پلیټون د کیسمو راخسته دي لکه موج دته فکر نکوي چې دا موټر کومه انرژي تولیدي په کومه انداز سره کاربن موناکسایډ او کاربن ډایاکسایډ هوا ته اخراجي یعنی هغه موټرونه چې باید ډېر ځار وسوې دي هغه موټرونه چې ماشینو نه ډېر چليدلې یا هغه موټرونه چې هوا ته ډېر ځانلري خربای د ودرول سي, سي دا ترافیک دا قوانين پر اساس باندې باید ودرول سي مخنیوي باید واسي په هم د ولس سره حق ځایونه چې مرکز ګرمي استعمالي یا په استلال داخلي سر شو دي دا چې تاسو آزاد خبري لاره سرڅنګ انجینر همي است د چيزونو خرګوټ جوړ شوي دي د چيزونو خرګوټ دي اونه سرڅنګ خصوصي سکتورونه هم دي هغه د مرکز ګرمي لپاره د اسکروس خجیکار خلغه به کیفیتي او زين سومتو کوو خجیدو استفاده کوي هغه یعنی هوا د دې عمل کې چې هوا لا هم کاړې دي د دې بديل تاسو ورته څه څرګندنه کوي د بدلی باید څه چې د دې تر صفته ګورې پر روان د سي پر خو باید دغه مواد څه خدمتسته غریب کورنۍ او د غریب کورنۍ د داس مواد د سوازوله څه داس مواد استفاده کوي مثلا زړه ټیرونه بله دا په مستقیم ډول سره هوا ته په ډیره زیات اندازه کاربن بناکساید او دود توليدي چې هوا ډېر زیاته کوي ته سبب کیږي uh -huh. د داغه څخه بېټ فقټا مخنيوي وایي حتی چې د دولت کولایي ساهو ته داسې سوان مواد ورکي چې هغه ډېر زیات سونو وسه hazard وس یا هم ډېر زیات پر خطر ونه وس د دې څه پاتسانکي هغه شارکونه ی هغه ځایونه چې تاسو ول چې بلډینګونه اپارټمنونه جوړ کړی دي او په هغه ځایونه کې دوسې د ځایونه ده لیکن دوی داسې بې کیفیته مواصلات څخه استفاده کوي د هغه لپاره هم څه تګټیکونهسته د هغه لپاره باید فلټرونه په کار واچي ول څه با طبعن طبعن دا څه فلټرونه ستړي په د نورو دنیا کې ستا او هغه فلټرونه اوبو ستاس باندې په کابل کې هم دغه فلټرونه څخه استفاده کیږي اوبو تابان دغه فلټرونه څخه باید استفاده وکړي ځینې ادارې استفاده کوي لیکن ځینې اکثره ادارې دغه څخه استفاده نه کوي او دغه فلټرونه څخه د خاطر استفاده نه کوي چې دا فلټرونه یو کېدل سپېم قیمت باندې او څه زیات وو سي لیکن زه دا وایم تر دې چې زه هر جن گازات مشهوا ته اخراج وو د دې څخه باید مخنیوي وو سي او په هر صورت چې کېد دولت باید کل چې یو سکه بلډینګ جوړي یا په هغه کې د مرکز ګرمي سیستم نصبې اغوت څه باید مخنيوي واسي د سوان مواد باید وکټل سره کنټرول او په ان حال کې باید د فلټرونو سپارښتنه ورته واسي او باید پر هغه باندې کویدات ورسه چې تاسو باید فلټرونه څخه استفاده وکړئ نو دا چیز موږ هوا ته راځي په نور هوا ته کې لمرای مقام ټاکيده چې تر ټولو کاړه پلازمینه کېږي نو کله دې قیمت تو ګردوم راویم قیمت هم زور نوي دا چیز موږ نومځي پټول چاهان کې په دې پیژندل کېږي چې لمرای هوا ته یا هم لمرای پلازمینه قابل دی چې تر ټولو کاړه دا نو په دې حال کې د دغه مخنیوي لپاره دغه فلټر روسخه استفاده ورشي او د دې شاید نو سیږي چې ازمک پلازمینه بیا تر ټولو کاړه پلازمینه وي انسب ډیر زیاته باندې چراغ خبر اورای تا خبري چتا سرپاتي دي پدیش سنوي کې پلانډ ټکو موږ د سبته وایي ډېر ځانونه زده هوا پیژن دي د هوا په اصطلاح د اداره محيط زیسته دي ډېر ځوان اداره په خپل راس کې شازمان میوندي انجنیر شازمان میوندي ډېر ځوان سره دي او په خپل مسټه اداره په سره دي ډېر ځوان سوي دي په انګلیسي پوهیږي د خارجي وادونو کې مسؤل او ډاکټراوي کوي دي څو خمه دغه د چپر بیلابیلو بدلون دغه بی ورڅ خښتند چې پر بیلابیلو بدلون باندې کار وکي با او د دې بدلون په نتیجه کې د قابل سره دغه همکارۍ و کی چې دا خلک د ډېر سخت شرایطو سره مخامخ دي په ان حالت کې ترافیک د نور مشکلاتو په څنګ کې د هوا کې کړتیا د دوی د مرګ سبب کیږي موږ د ترور شکارۍ دکې د ترور په څنګ کې د هوا د کې کړتیا شکار هم موږ اکثره خلک فالشکي د نور اکثره خلک د بیلابیل نفستنګي د نور ناروغي سره مخامخ کیږي <applause> نو دوی باید پر الټرناتيوز یا هم پر بیلابیلو بدلون باندې کار وکړي د لپاره چې یو شه او سالمه هم حواول لرومش ډیر زیاتمن سلامات سې چراغلي دوستانو تاسو هم ډیر زیاتمن نه چتر دې د مس مکملتیا مو کړ په دې لچ تاسو هم خپل چپريال ته ډیر پاوساته <سؤال> اودې شاید نور نو سې چوداز کړه هوا مو په خپل هيواد کې ولر زه د خبرونی په دې برخه کې لنډه د مل <سؤال> روبېټ <سؤال> سره ګرځخ پرونه هم دوام لري تر لاس فورې تشکر از اینکه برنامه های ما را برای دیدن انتخاب کردین اگر علاقهمند برنامه های قبلی ما هستین پس اینجا را کلیک نمایین اگر دوست دارین برنامه های بعدی ما را ببینین پس اینجا را کلیک نمایین و اگر میخواین به چینل یوتیوب آرلینا تلویژن بپیوندین پس همین لحظه سابسکرایب کنین